د وحدت نیوز قدرمنو کتونکو دا وخت تاسو ته د خیبر پښتونخوا په مختلفو علاقو کې د راغلي سیلابي صورتحال په اړه باندې تازه ترین معلومات درکو. د خیبر پښتونخوا د سیلګرۍ په مقام کالام کې دا وخت ډیر زیات صورتحال خراب ښودلی شي. دغلته کې چې کوم د کالام زوړ بازار دی، نو د مقامی خلکو وینا ده چې دغلته ډیر زیاتې سیلابي اوبه راوتلې دي، دوکانونو ته یې نقصانونه رسولي دي. په کالام کې چې کوم د سیلګرو د تګ راتګ دپاره یوازینی پل دی، نو هغه هم دا وخت د سیلابي اوبو ښکار شوی دی، هغه یې وړی، دغه پل لاهو شوی دی. د دې سره سره د کالام کې چې کوم مشهور هنیمون هوټل دی، نو هغه هم سیلابو اوبو وړی دی، د هغې نظر شوی دی. د دې سره سره چې کوم بحرین دی، نو هلته کې هم صورتحال انتهایي خراب ښودلی شي. دا وخت دغلته کې سړک دی که هوټل دی که کوم کور دی، او هغه د سړک د پاسه وي، نو هغه ټولو باندې اوبه راختلي دي او اوبو په خپله غیږه کې دغه هر څه اخیستي دي. په بحرین سیمه کې چې کوم کالام ته غځېدلی سړک دی، نو د مقامي خلکو وینا ده چې هغه تر ډیره حده پورې خراب شوی دی، او کالام ته چې رابطه ده، نو هغه کې خلکو ته مشکلات پیښتي. دغه شانت کې د سوات د سیلګرۍ ځایونو ته غځېدلی سړک چې دی، هغه په مختلفو مقاماتو باندې د سیلابي اوبو په وجه باندې بند دی. د دې سره سره چې کوم په سوات کې د سوات سیند دی، نو په هغې کې د خوازهخیلي په مقام باندې دا وخت د لوړې درجې ویل کېږي چې سیلاب دی، او دغه سیلابي صورتحال څه وخت هم یو خطرناک صورتحال خپلولی شي او نورو ځایونو ته، نورو علاقو ته هم د دغه سیلابي اوبو نه نقصان رسیدلی شي. د دې سره سره په چارسده کې هم دا وخت د سیلابي صورتحال په وجه باندې ایمرجنسي شانت کې صورتحال دی. هلته کې هم سکولونه بند کړی شوي. د خیبر پښتونخوا د تعلیم وزیر تیره ورځ چې دی هغه اعلان کړی چې کوم سیلاب ځپلې علاقې دي، نو په هغې کې به سکولونه تر څو ورځو پورې بند وي، ځکه چې په د دې نه وړاندې یوه ورځ د دغه اعلان نه وړاندې په بره دیر کې 15 ماشومان چې کوم سکولونو ته تللي وو، نو هغه چې غرمه کله واپسي کوله، نو د سیلابي اوبو ښکار شوي او هغه وفات شوي. دغه تر اوسه چې کوم معلومات را رسېدلي، نو په دې کې شپږ ماشومان په دې تیرو څو ورځو کې د سیلابي اوبو ښکار شوي دي. د دې سره سره د موسمیاتو محکمې بیا وینا ده چې د درویشتم نه تر شپږویشتم اګست پورې به چې دی دغه د بارانونو سلسله روانه وي، نو په دې دوران باندې د سیلاب په وجه باندې د نور نقصان رسیدو هم خطره ده. دغه شانتې کې د ان ډی ایم ای چې کوم دی، نو د هغې د تازه ترین شمیرې تر مخه په ټول ملک کې چې کوم دی، نو صورتحال د سیلاب هغه ډیر زیات خراب دی. څلور دیرش نور کسان هم په دغه سیلاب کې مړه شوي دي، چې په دې کې شپاړس کسان د خیبر پښتونخوا نه هم مړه دي. تر دې وخته پورې چې کوم په ټول ملک کې د سیلابي صورتحال تعلق دی، نو هغې کې تر اوسه پورې 928 کسان تر دې وخته پورې مړه دي، چې په هغې کې زنانه هم شاملې دي، ماشومان پکې هم دي، مشران پکې هم دي. په مختلفو مقاماتو باندې دغه سیلابي صورتحال دی. د تازه ترین صورتحال نه د سیلاب په اړه باندې د ځان خبرولو لپاره تاسو د وحدت نیوز سره اوسیږئ.